السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. شبغشتم سفارة سورة محمد آيات نمبر شبالسم دي شبالسم نمبر آيات دي پدي آياتونو کی اللہ تعالی شپغم نمبر تقابل بیانی پما بین دو مومنانو او دو منافقانو دو صفاتو کی مخ کی پینزکم تقابل چه بیان شو نو پما بین دو مومنانو او دو کافرانو کیو او اس دو دیز اینا کم شپغم نمبر تقابل چه بیانی نو دا پا ما بین دا صفاتو دا مومنانو دا صفاتو دا منافقانو کی دیں. نبی علیہ الصلات والسلام تا اللہ فرمائی چه زما حبیب دا منافقان ستا پا مجلس کی خناس وی لیکن چکل دی استاد مجلس نا بہر روزی نو بیاد صحابہ اکرام پورے ٹوکی ٹکارے کئی نو دو وجہ کی دیشی یا خود استاد پا مجلس کے غافل ناستی نو زکا استاد خبرونا اثر انداز نیشی نو چی بہر راشی نو بیا یو بلنا تبوس کئی دی پیغمبر اس خبر کولا مازا قال آنفا دی پیغمبر اس خبر کولا بیوتا پتم نی او دویم قول داری دویم توجی چی دی کلستار مجلس نبا هر روزی نو صحابو پورٹو کے گئی لکا دی پیغمبر سوی ومنهم بازی دینا من آنسوگ دی یستمعو چی غکیگ دی الیک تاتا حتى دردی پوری اذا خرجو چکل دی راوزی من عندکا دو خواستانا دو مجلستانا قالو اوئی للذین دو پارد آنکسانو اوتو العلم قالو دی اوئی للذین پا حق دا آنکسانو کی یا آنکسانو تا
اوت العلم چې ورکړل شوی دی ورته علم مراد یې صحابه کرام دي لکه عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو درد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، داس خلق و تدیو وی ماذا سشے دے قال آنفا چی اسوی دے پیغمبر علیہ السلام والسلام ماذا امال لزی زابا مانے اللزی کا سشے دے قال چوی آنفا اس دے پیغمبر دسو نو یا خدای دا خبره به طور استهزاء کوي دی زید ګوري خان لکه ګوره د خلینه چې خبر راوځي دا غیر لپاره کله کله دوه روح همي نو دلته کې د دې خبرې دوه روح کېدای شي یا خدای د نبی علیه السلام او د صحابه پورې ټوکی او استهزاء کوي نو ته وایي ولکه دا اوسې د پیغمبر خبرو کړه دا همله خبرې راشه وګوره د انداز نه پته لګي که نه عقاضی سے بوی وی باز ترجمہ چی پزین کی کینین اگی تو باڈی لینگویج اختیار ہے باڈی لینگویج مانا سو اگر انداز او شکل بہت دا سی جوڑے چری او طالب زین دا خبر لڑے شی نو یا خو کچری دا دی استہزا پا طور بانی دی وی نو بیا دا سی انداز کی وی ولکا دا دی پیغمبر علیہ السلام اس سوی راشد دا خبری وی نو پیغمبر سر دا خبری خواہی نو دا دی اغا استهزاء شوا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ او یادی نا مراد دا دی چی اللہ تعالی پا دی بانی مہر لگول دی نو دی جسم خو ٹھیک دا دا پیغمبر پا مجلس کی وی جسمی ہونا و قلبی لدی وی بدن میں تا سر دی خولو میں بلچا سر دی نو ظاہرن خو ٹھیک دا دی استا پا مجلس کی اخکاری بدنون تا سر اخکاری خولی تا سر نی نو خبرو تا بی آیا دنی نو چې راوځي ته ته وای دا انتا ته وای د پیغمبر علیه السلام اوس خبره کوله الله دې معافي وکړي نن ګورې بعضې خلک په جومات کې که درس کیږي یا تبلیغیان ملګري بیان کوي یا د جمعې بیان کیږي نو ناس به وي خو پته ورته ونه لګي مړه بیان خو ډېر رستو دی بیان خو ډېر رستو دی بعض ملګری داسې دي چې د موز نه راوځي ساته د تپوسو کوي استاد لومبي رکات کې کم صورت وي پته وته بیا نی د دویم رکات کې وای کم صورت وي پته وته نی د هغې وجه دا ده چې کله زړه بدن دواړه یو ځای کې موجود وي خو استفاده به وشي خو چې کله به زړه او بدن د یو ځای نه محرومه شو که نه یو بل نه جدا شو بیا استفاده نه شي کېدی نو دا منافقان ظاهرا خو تا ته په مجلس کې ناسي د شرم د وجې چې خلک ول بیا پیغور ورکوي چې او ظالمانو تاسو د پیغمبر نه پاسئ خو لیکن قلبا د دې اړه تاسره نه دی تاسره اړه نه دی د دې د وجې نه دی چې کوم دین بیا خبر نی نو صلی الله تعالی علت بیانې منافقان ته اشاره ده دا دی چې استهزاء کوي یا پړونو کې غفلت دی دا د څه د وجې نه د هغې مین وجه د دوی حرکات داسې غونته دي که نه چې الله جل جلاله په دوی باندې مهر لګولی دی لکه ګورئ د دې مثال دله زه درکوم په دې سکول کې کلاس کې به کله کله یو هلک داسې و چې بس دغه به هر قدم شرارت روانې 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 سبق به یې نه زده کو نور به یې هم تنګول نو استاز به په والو ستړی شو په رټلو باندې به ستړی شو پلار به یې ولره راوغوښتو خو چې دا استاز به اخر کې پوه شه که نه اوس خو نشم ویلی اوس خو دا پبلک سکولونه دي هغې ګزاره کوي زموږ وخت کې دا خبره زه کوم چې کله سرکاري سکولو نو چې استاز به ستړی شه نه اخر کې به یې دې لږ ته پاسه شب هغه شاته کینه او کلاس کې به وي دې باچا شو هغه ته به بیا څه وي باچا به ورته وي او هغه ګوټ کې به یې کینولی وو او که هغه به هر څه کول نو استاد به په هغې باندې ایس باغ نه کو بس هغه به یې لکه د کلاس ایسه نه ګڼله دک شان دي منافقانو ته الله تعالی وعد بیان کو وعید بیان کو دلایل بیان کړل خو چې کله دی د ایمان راړلو په تاب کې نو هر قدم یې د شرارت و نو الله ولګېدل طبع الله علی قلوبهم یعنی د پښتو په اصطلاح کې دی یې بادشاهګان کړل په کلاس کې اولئک الذین دا کسانا کسان دی طبع الله چې مهر لګولې دی الله تعالی علی قلوبهم پړونو د دی باندې واتبعوا اهواءهم دی تابیداری کړی دا د خواهشاتو د دی بس دی خواهش پسې روان شو الله ولې پړو باندې مهر لګاو
نو چې مہر یو لګاو نو مہر څه ته وایي توبه او ختم دا وایي سٹیمپ او مہر نو مہر معنی څه سو دی ته اوس دننه خبره نه کوزیږي لکه د دې مثال داسې دی زمونږ د دې وفاق المدارس امتحان چی او پرچی راشي نو په هغه پلاسټک باندې بیا په اول په کاغذ کې بندي بیا چې کوم دی د کپڑے یو تیلای نه غانډلی پستن دار بیا په هغې باندې یو سیل لګولی او په هغې باندې د وفاق مہر لګېدلی په سیل باندې دا دلیل د دې خبرې چې نگران صاحب تا ته د وفاق دا پرچی میلاو شو سکول کې به هم داسې وو زموږ د بورډ امتحان زما یاد دی داسې وو تا ته دا پرچی میلاو شو خو ګردا سری په دې مہر لګېدلی دی د دې مہر مقصد به دا و چې د بهر نه و د چا څه دننه کړي نه دي او د دننه نه دې سره بار کړي نه دي خبره پوه شوئ د کشان دی الله وی په منافقانو پړونو الله مہر لګو دی ته هدایت کوزیږي نه او گمراهی تی نه رابار کیږي نه نو چې یو سړی ته هدایت نه نصیب کیږي دی به خامخا په یو لاره ځي دغه لاره څه ده واتبعوا اهواءهم دی په خواهشاتو پسې روان شو دا خو الله تعالی د منافقانو حال بیان کو د هغوی د غفلت او د استهزا حال بیان کو اوس ویو د مؤمنانو صفت بیانوي او مؤمن د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې ډیر ویښناستي په دې تمه چې د الله د پیغمبر د مبارکې خولې نه به کومه خبره راوځي چې زما د هدایت ذریعه به وګرځي او کومه خبره به داسې چې زما عمل کې بنی چې به عمل کې راولم بیان ته په دې نیت باندې رونو کېناستل پکاري ښه دې وخت کې هم کې یو سړی د قرآن درس ته کینی که د یو عالم بیان ته کینی که د یو بزرګ واز ته کینی په دې نیت باندې کېناستل چې الله د دې خولې نه د دې د ارشاداتو نه ما مستفید کی کېدی شي زما په ژوند کې څه خبرې داسې چې دی یې کوي هغه موجود وي زه به ستا شکریا ادا کړم او بعضې خبرې به داسې چې دی به یې کوي زما په ژوند کې بنی زه به پښیمانتیا راوړم او عمل به شروع کړم نو په دې نیت چې بنده بیان اوري که نه بیا به د هغه بل خوا توجه نه ځي او چې نه بس بنده صرف هغه خانه پوري کوي هسې ناست دی کله یو خوا ګوري کله بل خوا ګوري او اوس خو لوی قهر د موبایل لاوتې دی په موبایل کې ګوتې وایي اخوا در شروع دی اخوا چې کوم دی مثال کے طور پر بیان شروع دی دی موبایل کې اړم دی بیا د خیر نشي نصیب کی دی والذین او آگسان اهتدو والذین او آگسان اهتدو چې د دې قبول کړه دی زادهم زیاد بگی دی در الله تعالی هدن هدایت و آتاهم ور بگی دی تا تقواهم تقوا دی الله وی چې کوم په هدایت باندې دی نغې چې پیغمبر په مجلس کې ناسین دغه هدایت نور نور سیوا کیږي امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الایمان بخاری کی باب قائم کړی دی الایمان یزید و ینقص ایمان کمیږي او زیاتیږي اگر چې امام حنیفه رحمت اللہ علیہ سره اختلاف دی خو امام بخاری وی ایمان زیاتیږي او کمیږي نادا زینم استدلال کوي والذین اهتدوا زادهم هدن کم خلق چې په ہدایت باندې دین الله دی له نور ہدایت سیوا کی او یا والذین او الترازی و ایزات لیت علیم آیات و زادتهم ایمانا مومنان ته قرآن ویل شي د دې په ایمان کې بیا زیادت راځي نغینه بیا موږ د احناب ور طرف نه توجیهات کو خو لیکن ایمان د عمل د وجه نه پدې کې روحانتیا برکت سیوا والے ته راځي فهل ینظرون دا تخویب دنیوی دی کافرانو ته او دارنګ منافقانو ته تا. تاسو د قرآن نه نصیحت نه لئ وګورئ قرآن کې الله تعالی د قومونو د غذاب خبرې کړي دي او کنه بشارتونه یې بیان کړي دي او کنه د جهنم وعیدونه یې بیان کړي دي او کنه نو تاسو چې قرآن باندې سم نه شئ په سمانی به سمیږئ بل بل کې مې خبرې انتظار کوئ قیامت به در باندې راشي ګورئ که د قرآن نه مو پیدا وانغستې ده د قرآن په هدایت باندې مو هدایتونه موندو نو بیا قیامت را روان دی د قیامت انتظار کوئ پی به سمیږئ حالانکه علامات د قیامت خو راغلي دي فهل ینظرون دی انتظار نه کوي الا الساعه دا هل استبهام په معنا متضمن دی معنا د نفي لره فهل ینظرون بس دی انتظار نه کوي الا الساعه مگر د قیامت انتا دیهم دا چرا شدی دا بغتتن ناسا پام یہ دی قیامت پتا ممانی نی
فقد جاء اشراطها پتاگی سرارا غلی دی علامات داغی اللہ وی دی قیامت پتہ مری قیامت گور را روان دی او علامات دی قیامت موجود شوی دی آرا غلی دی نگور ادوا کسما علامات دی قیامت دی کنا یو ابتداء علامات دی قیامت دی نغا موجود شوی دی گوری یو اغا قرب قیامت چی وکم علامات رازی نغا با اغا وقت رازی لگا دا سو گوری نبی علیہ الصلات والسلام پرمائی علامات تا گوری مسلم شریف یو حدیث مبارک ذکر کرده دی نبی علیہ الصلات والسلام پرمائل انا والساعة کهاتین نبی علیہ الصلات والسلام دا خپل دو گوتی مبارکی اوچا تکڑی دا مسواک او دا میمزمای دا سی برغیونی ولی وی انا والساعة کهاتین زو او قیامت پشان دی دی دو گوتو یو بس چه سنگ دا دو گوتی یو بل سر پیوست دی نو دا سی زمارات للو او قیامت دی یو بل سر پیوست دی سنگ چه دی دو گوتو پا مابین کی بل سنیشت دی دا کشان دی زماو دا قیامت پا مابین کی بل سنیشت دی دا خو علامه دا قیامت شوا کنه یعنی بعثت دا نبی علیہ الصلات والسلام دا لوی علامه دا قیامت شوا لوی علامه دا سی بلا حدیثونو کی راغلی دی علامات او نن تاسو بری خپل معاشره باندې نظر واچوی اغا علامات موجود شوی دی یو حدیث مبارک کی رازی بخاری شریف کی حدیث تی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی لو حدثنکم حدیثا لا يحدثكم احد بعدی راشی ز تاسو یو حدیث بیانوما دا سی حدیث چې زمانه بعد به ته بل څوک بیا بیان نکی هغه وجم دا وا چې حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ چې دی ان هغه سری هغه دغه دی کنه دا د نبی علیہ السلام لس کال خدمت کړی دی ویزا ته یو داسې حدیث بیانوم ماره دواړو جانو سردار نه اورېدلی دی چې بل څوک به ته بیان نکی خلک ورته متوجه شو حدیث ته تاسو هم ګورئ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما دا الله دا خکولی پیغمبر صلى الله عليه وسلم نواری دا چغی اوپر مائل من اشراط الساعة دا علامات دا قیامت نا کمی خبری دی نمبر ایک ان یقل العلم ان یقل العلم دا چه کم بکلیش علم علم بکمش قلیل بش استاس لغون تا نظر واچه وی کنا نو علم رو رو زمانگا استاسو نختمی دو والده او نبی علیہ السلام و السلام پرمائی چه اللہ دا علم دا سی نختمی چه خلق و رسینون بی اوچد کی انتزاعا ناغلی دی بل بی قبض العلماء بلکی دا علماء فوفات سر با دا علم استاسو نوچتی گی دا علم با استاسو نوچتی گی تاسو گو ری سور خکولی خکولی مشران علماء کرام دنیا نه لاړه لو کنه زوم که زمونږ په دې زله باندې سوابای باندې زه نظر واچوم نو سو هم چې د دیوبند یو عالم مونږ ته میلاو شي دیوبند مانه چې هغه د دارالعلوم دیوبند د استادان نه سبق ویلی او فارغه شوی چې کم او مونږ کم چې ولیدل هغه ټول د دنیا نه لاړل لوی لوی بزرگان او علما د دنیا نه لاړل نو د علماو په تک سره چې کم دی انو علم کمیږي اللہ دی زمانگ دی علماء و مشران و استازان و دی شیوخ و پا عمر کی برکت واچی خواه پوئی گئی کنا سکت دی دا وفات کی دل علامہ دا قیامت دا علم بکمی گی او بل حدیث کی رسول پاک پرمائی علم بدا سنو چتی گی چی بس اللہ بیر سنو نراک آگی بلکہ بی قبض العلماء علماء با وفات کی نیلم بس اللہ لشی پوئی گئی کنا نو تاسو لک تاریخ تاو گو رہی سور اللویلی بزرگان لویلی علماء جبال العلوم د علم کلام ماهران د علم فقه ماهران د حدیث و محدثین د قرآن مفسرین چې په یو یو نقطه کې د سمندر جمع کړو هغه دنیا نه لاړل او کنه دا تک د علماء چې کوم دین دلیل د قیامت دی بیا حضرت انس سیبو پرمایل ویظهر الجهل او جهالت بډیر شي جهالت بډیر شي جاهلان بډیر شي نن تاسو وګورئ عام طور نمائندگی چې کوي لیډری چې کوي د خلکو جاهلان اکثر خبره نه پوهیږي په جرګو کې ناسي په خبره باندې نه پوهیږي مسله دار چې مدعی له بده غواړي مدعی باندې به قسم راولي
اکثر به پیسلو شي ته وګوري کنه خلاف شریعت به کړی دا ولی جهالت بډیر شي. بیا فرمایي حضرت انس صاحب ويظهر الزنا زنا بډیر شي نعوذ بالله من ذلك ظاهر بشي سرګند بشي. تاسو وګورئ نن بی حیائی د حد نه سیوا شو کنه د حد نه سیوا شو کنه سور بی حیائی رااله خلق سور بی حیا شو وګوره کله غین بیا موټر سیکل چې دنه کی تماشا وکړه خلق بی حیا شو کنه بالکل سوک باغ نه گئی د مشر کشر استاد عالم خپل پردی باران دی او باران شي تماشا وکړه کنه کدی غي چچی لاندې کګینا کمرې ته کا خجی. بیا فرمایي حضرت انس صاحب چې نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل وتکثر النساء او خزی بډیری شي خزی بډیری شي دام د قیامت په علامو کې ده چې خزی بډیری شي ويقل الرجال سړی به کم شي قرب قیامت سړی به کمیږي او خزی بډیریږي څومره به دا سړی ډیر شي کم شي حتی در دې پورې یکون لخمسین امرأتن القیم الواحد رواه البخاری چې د یو سړی په کفالت کې به 50 خزی ښه ولکه دا ونه وایي چې نکاح کې نکاح ګورې څلور نه سوا ناروا دي کفالت ما وي لا یو سړی به لکه څلور به خزی کړي نو داسې به له شل لورګانی نو داسې به مورې نو خور به نو ماسی به دا به د ده په کفالت کې راشي یعنی د 500 خزو کفالت به یو سړی کوي دا حالات به راځي خزی به ډیریږي نو سم خزی ډیری شوي دي څه کمې خو نه دي نظر یې ملګرو ته ووایم بله شپه مې دا حدیث مبارک وکتل نو بیا موستن چې موږ کوم درس کوو جومات کې نه یې کې مې وویل ما یې لکه ګوره د ښځو ډیروالی څنګه کم ځای نه معلومیږي اوس چې تاسو ګوري څوک عمرې له روانې که نه نو چې یو سړی نو له ساتو سره ښځې روانې که نه لکه زمونږ دې معاشره کې موږ ګورو پلان کیه عمرې له ځي څوک دي یاره جی کور والا دي را سره یو لور مې ده مور مې ده ماسی ده را سره نو ما د ماسی او دغه پلان کړی ده بس یو لوی پرګنې را جمع کړي یو سړی سره څومره ښځې روانې ها او چې بیا هلته حرم شریف ته ورشین قدم دې نشي کې خو دې خزی دې او خزی دې او خزی دې الله دې ټول بوزي خدا دې پر وام چې خزی به ډیر شي یا ما سوچ گو لکه دې کلو کې تاسو ګوري کنه زموږ به دې کلو کې نو چې د لکانو مدرسه یو دا یا دوه دي نو د جنکو لس دولس دي د بناتو مدرسې ډېرې دي د لکانو پای کې لس شل تعداد دي او د جنکو پار یو کې چې کوم دې نسلو نړېدلی دا غره زنانو ډیروالی دی کنه ډیریږي ورو حدیث ته خبره جوړیږي نو رونو فتنې به راځي وخت قریب دی بل ځای کې راځي یا تقارب الزمان زمانه به رالنډ شي قرب قیامت به زمانه رالنډ شي تاسو څه ګورئ مشران دا در سوري تاسو پہ پوئیږئ مخکې به دا کال کې سوره برکت وو میاش کې به سوره برکت وو اوس بس یو غر دی جمعه ده او جمعه ده نبی علیہ الصلات والسلام وی کال براشی میاشتې لا میاش براشی جمعې لا څنګه چې هفته یې دوره به وخت کې به میاشتې دیږي بس برکت به اوچت شي ښه زمانه لنډه شوه که نه برکت اوچت شو که نه نو د دنیا هغه خوند رنګ لاړو برکت دې لاړو بوی دې لاړو اثر دې لاړو اوس پکې بس حدیث کې راځي بیا یو سړی په لاره باندې رواني نو د بل چا قبر ته وګوري په قبر باندې به یو سړی پروت ارغړی به او وایي به خدایا چې نن په دې قبر کې زه پروت وین سوره به خوا د دې قبر مالک زه وین زه سوره به خوا چا ته بوسو کو د الله پیغمبره دې بولې د اوګې بای ډوډۍ به نی نه فتنو نه به تنګ شوي الله دې مونږ ټول له فتنو نه وساتي ښه دارنګ یو حدیث مبارک کې راځي اذا زویت الامانه فانتظر الساعه چې کله امانت ضایع کول شروع شي بیا ته څه کوه د قیامت انتظار کوه نن تاسو ګورئ هر ځای کې امانت ضایع کیږي او کنه هر محکمه کې امانت ځای کولی شي او کنه څوک وایي چې دا د امت امانت دی که هسپتال ته لاړ شي ډاکټر دا نه ګوري چې دا د امت امانت دی دا صحت د یو امانت دی
کوابړې ته ورشي نه هغې د سره بل شان عمل کوي، داسې که ایجوکیشن ته ځي نه هغوی بل شان چل کوي. هر محکمه چې کوم ده نو دې حد ته ورسېده چې د امانت په ضایع کولو باندې هیڅ باک نه کوي، هیڅ باک نه کوي. او دارنګ یو بل حدیث کې علامه راغلی ده، اذا اسد الامر الى غیر اهله فانتظر الساعه، چې کله یو ذمهداری غیر اهل ته حواله شوه، یو سړی د ذمهداری حواله شوه او دی د دې ذمهدارۍ اهل نو، نبی علیه السلام بیا د قیامت انتظار کوی. اذا اسد الامر الى غیر اهله، او استاد محترم بوی، اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبیل الهالکی، وی چې کله کارغه د قوم مشر شي هر څه به د مردارې پله بیایي هلاکوي به، نو الله دې خیر وکړي. نو فقد جا اشراط و امانت علامې د قیامت راغلی دی حدیث په دې د حدیث وام، نو دوه ورځې درس پې کیږي، خو بس دا ذهن کې یاد لرئ چې ګوره قیامت را نږدې دی، قیامت نږدې دی، علامات راغلی دي. ښه، فانا لهم، د کوم ځای نه بهی د دی د پاره، اذا جاتهم، چې راشي دی ته، ذکراهم، نصیحت دی، چې قیامت راشي بیا به دی ته نصیحت د کوم ځای نه وي، که دی ډیر نصیحت نصیحت کوي د کوم ځای نه به دی نصیحت والی، پوهیږئ که نه؟ نو فعلم پوه شه انه شاندارې لا اله الا الله، شاندارې نشتر معبود الا الله مگر یو الله دی. فعلم ته پوه شه انه شاندارې لا اله الا هو نشتر معبود ما سیوا د الله نه الا الله مگر یو الله دی. دی حاصل شو قیامت را روان دی، نو مومنانو صفات بیان شو، نو مومن چې مومن په صفت موصوف دی ولی چې هغه دا لا اله الا الله منلې ده، دا قیامت به الله ولی راولي د دې لا اله الا الله تپوس به کوي که نه؟ چا دا کلمه منلې وه؟ د دې لاندې ژوند چا تیر کړی و؟ د دې تپوس به کوي، پوه شوئ؟ واستغفر، بخښنه وغواړئ پیغمبر علیه السلام علی ذنبیکا د پار د خلاف اولاستا، وللمؤمنین د پار د مؤمنانو سړو، والمؤمنات یو د مؤمنانو ښځو. الله نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي، او د الله حبیبه ته څوکه بخښنه وغواړه، بخښنه وغواړه د خلاف الاولا. ذنب په عربی کې ګناه ته وایي، خو یاد لرئ پیغمبر علیه الصلاة والسلام، هر پیغمبر زمونږ د پیغمبرانو باره کې دا کیده ده چې پیغمبران معصوم دي. حافظ ابن قطبوعه هغه وایي، هر پیغمبر قبل النبوت او بعد النبوت دی د سترګې د رب مطابق ګناه نه کوي، نو پیغمبر معصوم دی د ګناه نه. نو ولې ورته بیا الله فرمایي چې ته د خپل ګناه دپاره بخښنه وغواړه؟ نو موږ وایو د پیغمبر نه ګناه نه راځي، لیکن د پیغمبر نه خلاف الاولا واقعېږي. قرآن کې د هغې نظایر موجود دي، پوهیږئ؟ او څوک وایي نه، د پیغمبر په استغفار باندې الله د هغې درجې اوچتوي، درجې ولې اوچتوي؟ ته بخښنه وغواړه دې لپاره چې الله دې درجې اوچتېږي. نبی علیه السلام نه وایي، زه خو د ورځې اویا پیر استغفار وم، سل پیر استغفار وم، حدیثو کې راغلی دي. او بعضې دې نه جواب کړی دی چې واستغفر لذنبک، دا تمهید دی درستو دغه لپاره، ته بخښنه وغواړه د پاره د ګناه د امت ستا، ځکه مؤمنین مؤمنان ورپسې راغلی دی. او یا په دې کې تعلیم دی امت ته چې وګوره پیغمبر علیه السلام نه ګناه نه کیږي، ستاسو عقیده هم دا ده چې پیغمبر د ګناه نه پاک دی، هغه ته بیا هم تعلیم دی استغفار راغی، نو ما تاله خو په ډیر په کار دي چې موږ څوکو استغفار وغواړو. خبره باندې پوه شوئ؟ او چا یو جواب کړی دی، وی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام به عملا هر وخت ترګي راتله، په عبادتو کې به هر وخت ترګي راتله، نو یو درجې نه چې وبلې ته شو نو هغه وروستنی عمل به ورته بیا ښکارېده په شان د ګناه. لکه ماته ګورئ، موږ چې واړو نو موږ خو موز باندې نه پوهېدو که نه، چې دا موز داسې، نو کله کړی او کله نه کړی، کله دي پټ شوي او کله څه، نو چې بنده لږ غونته رالوی شي، ترقي پکې راشي، نو پوه شي چې او هو دا ما خو زیاتې کړی دی. نو بس په هغه وخت کې لکه د وړوکوالي د عمر سره دغه مونځ اوس بیا داشي، دغه شانتې په هر عمل کې رو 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 بنده ته الله ترقي ورکوي،
بیا وروسته بنده پوه شي چې واده مخکې عمل زما چې ونه خو په شان د ګناو دا ما خو کمې کړی دی. نو زمونږ استا به څه ترکي د الله د پیغمبر به قدم په قدم باندې الله په عملو کې ترکي راوستا. ناروستنی عمل بوده بیا په شان د ګناه ښکارېدو ځکه ورته الله وایي ته څه وکړه؟ استغفار وغواړه. وللمؤمنین والمؤمنات او بخښنه وغواړه دپاره د مؤمنانو سړو او د مؤمنانو ښځو. والله یعلم متقلبکم الله پوهیږي په حالت دنیوي ستاسو و مسواکم او په حالت اخروي ستاسو. ستاسو دنیوي حالم الله ته معلوم دی او ستاسو اخروي حالم الله تعالی ته معلوم دی. په تمام امور ستاسو باندې الله تعالی خبردار دی. جبار سره خبردار دی نو ته څوکا بخښنه تینه وغواړه. متقلبکم و مسواکم ویږي که نه؟ عبدالله ابن عباس صاحب دغه معنا کړې ده. متکلم نه مراد احوال د دنیا، د مسوا نه مراد احوال د قبر او د آخرت دي. بعضې وایي د متکلم نه مراد حالت د ویخې دی او د مسوا نه مراد حالت د اودوالي دی. بعضی مفسرین وایي د متکلم نه مراد انسان چې اړیږي راړیږي د کوره باروزي د رزق په تلاش کې او د مسوانه مراد د کور زندگی ده. په ټولو حالتونو کې د الله نه بخښنه غواړه. نو موږ ابتدا د صورت کې دا ویلو چې دا صورت دوه حصې دی. یو حصه د صورت چې کوم ده نو لومبی ایک نواله در 19 نمبر آیت پورې ده، هغه در دې ځای پورې خلاصه شوه. اوس د دې ځای نه د صورت دویمه حصه شروع کیږي، د 20 نمبر آیت نواله در اخره پورې دویمه حصه شروع کیږي. او په دې کې الله تعالی د منافقانو احوال ذکر کوي، ایت زواجر ذکر کوي، او دغه یغه کمزوري عقیده بیان دی. ښه ویقول الذین ویا کسان آمنو چې ایمان یې راوړی دی. ویقول الذین آمنو ویا کسان چې ایمان یې راوړی دی، پوهیږئ؟ ویقول الذین او ویا کسان چې ایمان راوړی دی ظاهرا، ایمان راوړی دی لسانن په ژبه، منافقانو حال لی کنه. نو منافق ایمان نه وړی خو ظاهرا نه راوړی، زړه نه نی، په ژبه یې راوړی په زړه باندې نی. ویقول الذین ویا کسان آمنو چې دی ایمان نه وړی دی لولا نزلت اولی نشی نازل اولی سورتن یو سورت فایزا انزلت چکلنا اولی نشی نازل اولی یو سورت. دا منافقان وی کم دی چه در جهاد و کمران غی دالا سن قرآن دی مونگ لپا کار دی چه مونگ تا پکی دو جهاد و کموشی کنا. لولا نزلت سورتن فیا ذکر الجهاد اولی نشی نازل اولی یو سورتو چه پاغی صورت کسی ذکر ده جهاد وی. فایزا پا آن وقت که انزلت چکل نازل کلیشی صورتون یو صورت محکمتون محکم و ذکر او ذکر کلیشی فی آپ دی کی القتال و جنگ قتال، پوئی گئی کنا؟ محکمتون مانا سرا چه ده جهاد کلاو حکم پکی راغلی. بازی مو پسیرین وی محکمتون مبین بیانون کی اخکارا کلاو خبر راشی چه زی جنگ کوئی قاتل المشرکین یا فضربو ضرب الرقاب لکه دلته کې ذکر شو، پوه شوی؟ او داسې محکم وي چې په هغې باندې بیا نسخه نه راځي. امام قتاده صاحب وایي کل سورت ذکر فیها الجهاد فهی المحکم. دا معنا کړې د روح المانی قرطبی دواړو راوړې ده قتاده صاحب په حواله باندې. هر هغه صورت چې په هغې کې ذکر د جهاد راغلی نه هغې ته ویل کېږي محکم. نو دی به هم وي اولی نشي نازلولی یو صورت چې په هغې کې ذکر د جهادي محکمتون ذکر د جهاد پکې راغلی. نو فایزا په هغه وخت کې انزلت چې کله نازل کړی شي سورتون یو صورت محکمتون محکم و ذکر او ذکر کړی شي فی په دې کې القتال حکم د قتال رأیت الذین ته به وینې هغه کسان لرا فی قلوبهم چې پړون د دی کې مرضون مرض د منافقت دی ینظرون دی به ګوري الیک تا ته نظر المغشی په شان د قتلو د بې هوشی من الموتی د مرګ نام
لکه دی او سړی زنکدنی او څنګه راستر کې کلاغ را وباسی دی تا ته ګوري دک شان الله وی چې کله جهاد حکم راشي دا منافقان تا ته سي نیغ نیغ ګوري نیغ نیغ درته ګوري ښه الله تعالی د منافقانو د بزدلای تشبیه ورکړه د زنکدن د انسان سره څنګه چې د زنکدن په وخت کې په مړي باندې هیبت وي یری سترګې راودي دک شان د دوی د بزدلای حال لې خبره باندې پوه شي د دوی حال لې فاولا لهم اوس دې ځای کې به دوه ترجمې کوو دې ځای مالک ځان پوه کوي بعض علما وایي فاولا لهم طاعت و قول معروف وایي دا یو جمله ده دا یو جمله ده نو بیا به د اولا معنا موږ څه کوو لایقه اولا لهم لایقه ده غوره ده د دوی دپاره طاعت تابعداري د پیغمبر و قول معروف او ښایسته وینا منافقانو دا خبرې مه کوئ چې جهاد به کله راځي چې بیا جهاد راشي بیا رټ په شا باندې والی نه داسې ووایي تاسو لپاره د پیغمبر تابعداري لازم ده ښکلې خبرې درله لازم دي دا خبره کوئ دا اله چې دا یو جمله شي او بعضی حضرات وایي نه دا فاولا لهم په دې باندې وقف د جیم پرې راغلی تاسو وګورئ وي دا ځان له جمله شوه او طاعت و قول معروف دا ځان له جمله ده نو چې کله د دې ځای کې ته ووایي چې په دې باندې جیم راغلی دی او د دې ځان له شوه دا ځان له نو بیا به ترجمه کوو فاولا لهم هلاکت د دې دپاره لکه سورې قیامه کې الله وایي که نه سورې قیامه یو کم دیر شمې ته ورشي الله څه وایي فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اله يتمطى اولى لك فاولى ثم اولى لك فاولى هلاكت استار بارا بیا هلاكت دي بیا هلاكت دي بیا هل دي سلور بيري هلاكت ذکر کړي نو اولى بمعنى ده هلاكت فاولى لهم بس هلاكت دي كافران منافقان ده بارا فوشوي بس پدي زمانه كلام ودري دو وګوره تا ناول د جنگ د بوسونه گئی د جنگ مطالبه گئی خو چې کله جنگ راشي ان بیا دغه وخت دی سو کی وی بیا دا شو بوزدله غستی کنه چې راستر گیرو دی رکشا ف اولا لهم هلاکت در دا سړی د پاره چې غر اسلام د پاره خپل سر مال جان دا نه قربانی خبر باندې پوه شوی ف اولا لهم نو دا مکمل کلام نه دا ځان له جمله شو بدوایی ده او دا طاعت و قول معروف دا ځان له یو کلام مستانف شو بیا پوهیږی یو دا ځان له کلام شو خبره پوه شوی نو طاعت و قول معروف نو دا طاعت چې کوم دی د ترکیب په ادبار سره معطوف علیه دی دا و عاطفه دی او قول معروف دا موصوف صفت چې کوم دی دا ول عطف معطوب شو نو معطوب سره د معطوب علینا خبر شو نو مبتدا به درو باسو الامر طاعت و قول معروف پوهیږی کنه دا خبر شو او مونږ بوله سره وباسو مبتدا محذوبه ای الامر طاعت و قول معروف معامله دارنګی چې په کارداری چې دې تابعداري وکړي پیغمبر او ویناو کې خستا پوه شوی پی نو داسې به لګوي ښه که یو کلام یې اخلی نو بیا به دک کوي او که نه وایي چې جدا کلام دی نو اولا بیا په معنا د هلاکت سره دی فاذا په وخت کې عزم الامر فاذا عزم الامر دین مراد معامله د قتال له چې کله د قتال یعنی د جنگ د شروع کېدو هغه وخت راشي فاذا عزم الامر معنا څه ده کله چې عین وخت شي د قتال نو فلو صدق الله که چېرته دی رښتونې کړی وی الله لرا لکان خیرا لهم دا به غوره او د دوی دپاره رښتونوالی کړی وی الله لرا الله سره خوادی کړي دي چې الله موږ به چې کوم دی نو ستا دغه دپاره جنگ کوو دا به کوو دا به کوو ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر الله وی باز خلق چې کوم دین خپل منخ تر اختیار کړه او باز لا په انتظار باندې دي او شی بي لکان خیر لهم منافقان یو طرف ته تاسو دا خبر وکړه چې جهاد بکل راځي
او جنگ بکله کو نو چې عین مقرال نو سپشا باندې زی ولی داسې کوي فهل عسیدم ای نزدی ای داسو ان تولیدم کچری تاسو مخ واړو د جهاد نه ان تب سیدو دا چې فساد بو گئی فل ارض بس مګه کی وتقطعوا او کټ بګی ارحامکم رشتې تاسو خپل ولای تاسو الله وی ګوره جهاد یو داسې حکم دی دینه مخوانړو وی او که کلم تاسو جهاد نو مخ واړو کنه پویږي کنه جهاد نه انکار وکړو مخ مو دی واړو نو ګوره تاسو په فساد وکي پس مکه باندې ښه نو د هیت نه معلومه شو چې جهاد نه انکار کول چې کوم دین دا فساد دی بعض خلکو جهاد ته دشتګردی وای نه د جهاد نه انکار کول دشتګردی ده دا معنی ده که چېرې تاسو جهاد نه مخ واړو تاسو به لوی مفسدان د ځمکې وګرځئ په ځمکه به فساد وکي او چې کله جهاد کوئ د الله د حکم مطابق بیا به تاسو مفسدان نه بلکې مصلحان بئ وتقطعوا ارحامکم او تاسو به کټ گئی رشتې ستاسو نقصان به ته ورسیږي پوهیږئ که نه کټ به گئی رشتې ستاسو نقصان به تاسو ته ورسیږي ستا رشتہ دار به هلاک شي ته بوله خوال لوړ نه شي دغه خیال به ونه ساتي فساد به وکړي اولئک الذین دا کسان آگسان دی لعنهم الله چې لعنت کړی دی الله تعالی په دی باندې فصمهم کان کړی دی دی لرا و اعمى ړندې کړی دی ابصارهم سترګې دی دی د حق نام داغه خلق دی چې الله تعالی په دی باندې څه کړی دی سټمپې پې لګولی دی سترګو باندې ولا پرده راوستې ده غوږونه یې ولا کان کړی دی د حق نه یې چې کوم دین دی اړولی دی ښه نو هغه ځای کې سووي اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم الله د دې پړونو باندې مهر لګولې دی دلته وایي غوږونه یې ولې کان کړي دي او په سترګو باندې ولې پردې راوستې دي نو درې واڼه دغه پکې راغلل چې یو سړی په سترګو باندې پرده ده یو سړی په غوږ باندې چې کوم دی نو سټمپ لګېدلی دی پړه باندې سټمپ لګېدلی دی دنه به د خیر توقع د کم ځای نه بیا وکړی شي د خیر تمه به دې څنګه وساتلی شي خبره باندې پوه شوي نو پته ولګېده چې منافقان د خیر تمه سادل ای خیال است و محال است جنون ته بس دا ډیر دی ښه دا به کوي به انشاءالله بیا سبا خیر خلاص کو خیر ترجمې ته بیا وګورئ جی بسم الله الرحمن الرحیم ومنهم بعض دینا مناسوک دی یستمعو چی دی غوکی دی الی کتا دا حتی در دی پوری ازا خرجو چی کل دی اوزی من عندی کا د خواستانه قالو دی ویل للذین د باردا کسانو او تو العلم چې ورکړ شیر د علم ما ذا قال انفا س شیر چې او وی اوس دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اولئک الذین دا کسانا کسان دی طبع الله چې مهر والد الله تعالی علا قلوبهم پړون د دی بانی واتبعو تابیداری کړی دا وام د خواهشاتو د دی واتبعو دی تابیداری کړی دا احوام د خواهشاتو خپلو والذین وا کسان اهتدوا چې د ایت قبول کړی دی زادهم زیاد بگی دی لر الله تعالی هدن هدایت و آتاهم ور بگی دی تا تقواهم تقوا دړون د دی فهل ينظرون د انتظار نه کوي الا الساعه مگر د قیامت ان تاتيهم دا چراشی دی د بغتت ناصافه فقد جاء اشراطها بداگی سر راغلی دی علامې د قیامت فانا لهم نسرنگی وی د دې د پاره پیدا اذا جاءتهم چراشی دی دا ذکرهم نسیت فعلم بو شاء انه شان دا د لا اله نشتر معبود الا هو مگر یو الله دی واستغفر بخنو غوالا لذنبك د خلاف یو لا خپل وللمؤمنین د پار د مؤمنانو والمؤمنات د مؤمنانو خذو والله يعلم الا بيجي متقلبكم فحالت د دنیا ساسو ومسواكم حالت د اخرت ساسو ويقول الذين وياك سان امنو چی مان رولدي لولا نزلت اولی نشی نازلو لسورت یو سورت چی فائقی حکم دی جہاد وی فائزا انزلت چی کل نازل قلیشی سورت یو سورت محکمت محکم وزو کرا او ذکر قلیشی فی آپدی کل قتال حکم دی قتال رائیت اللذین تبوینی آنکسان لرا فی قلوبیم چی پرنوند دی کی مرض مرض دی منابکت دی ینظرون دی گوری الی کتاتا نظر المغشی پشاند قتلو دی بیوشا علیه بیوشی علی بدبانی من الموتی دو مرگنا فا اولا لهم حلاکت دید دید پارا طواعتو و قول معروف طواعت کول دی پیغمبر و وینا کول خستا داد دی کار دی فا ازا عزم الامرو چکلا
وقت مقرر شي وقت د جهاد فلو صدق الله کچر دی رشتونه کړو وی الله سره لکان خیر لهم دا بدیر غرو د دی لپاره فهل عسیتم بس تاسو نزدې توقع د تاسو نه ان تولیتم اے منافقانو کچر تاسو مخواړو ون تب سیدو چې فساد بو کوي فل ارضی بزمګه کی وتقدموا او پکټ بګی ارحامکم رشتی خپلی اولائک الذین دا گسانا گسان دی لعنهم الله چې لعنت کړي بدی بانی الله فاصمهم کان کړي دی دیلرا و اعمالان دکړي دی ابصارهم سترګی دی دی. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دعانا بعد ان شاء الله مبارك شاه صاحب ما سر ناستي انو منغا دو دري سلور رزونه داس اراده وچيو پروگرامو کو چي پدي کې منغا لګون ته کې کارګزاري واخلو د ټيليفون پلار باندې چي آیا زمنګ دا سبق کمه کمه علاقه درسي او ملګرو ته څه فایده دې ملاویږي او سوره خیر دین الله خوري انو دغه بنیاد باندې مبارک شاه صاحب یو پروګرام بچت کو نو صحیح ما سردا دیناس ان شاء الله اوس دعا وشي که خیر ان تاسو خپل ریډیو بندوي ما او پروګرام طرف ته متوجي ان شاء الله مونږ به کوشش کو د نږدې لوکل ملګری د کال پلار باندې ناراضي ډیر مونږ ورو چې بنیر سوات دیر غاړي ته باجوړ غاړي ته او دا سیدی خو پیخور غاړي ته کاټلنګ دغه مرګري کم سبق اوري اغه بلګون ته کې کال مونږ لرا کوي او مونږ ته به حال وي نو دا لوکل خو مونږ ته الحمدلله پدره چې بهر حال دی مونږ سره شریک دي خو بیا مو پروګرام ته ناسي که خیر دعا وکي الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله تزمنا رضاشي الله دمنا سبق قبول ومنظور كي الله دي سبق بركات منغو دي ټول لراكي الله زمون پریشانه ختمي كي الله دي ټول امت پریشانه ختمي كي الله زمون بخنو كي الله زمون قول او فعل سم کی الله تعالی زمون د دین خدمت والی الله چې ته په رضا کېږي اکار رنه والی چې ته په خپه کېږي دا کار نه موسا دي رب زمون د دې سبق دا فیض د دنیا ګډ ګډ تو رسولې کی الله د ټولو خلقو د زړونو د بدلې دو ذریعہ وګرځي د کورونو د هدایت ذریعہ وګرځي الله ته زمون نه رضا شي الله دا سره رضا شي بیا چرې خپه نشي مونږ له استقامت راکی الله مونږ له استقامت راکی الله مونږ د شرونو نه د فسادونو نو ساتي الله مونږ ټول له شرونو فسادونو نو ساتي الله مونږ سره د خیر او د احسان معاملو کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.